नईम उल्लाह नईम उल्लाह साहब जब मुफ्ती साहब थक गए हैं हाजी मुफ्ती साहब चिकल स्तड़े शो नो नईम उल्लाह से पासे दो सदर कारदा नहीं च नवे सवाल बकई को मुनाजिर बांधे ये बच कम दे दखपल मुफ्ती च कम मुनाजिरी दामगे खबरें बतकरारी आगा में पुचक में पटिकड़ी दे और दिल्ली दे आगा बकई पे मुनाजिर बांधे मौलाना तवे चिता कुरान और हदीस सुनवायो دا وای کنه وې دې داوا کړی دا چې قران او حدیث نه مون ثابتوم او قران او حدیث کو پیش نکو ثيابك فطهر تاسو قران نه ده نن دا قران نه منکر شوی فل فقه نه منکر ک الحمدلله علمگیری نه منکر شوی هدايه نه منکر شوی نه په عمل کې او نه دفاع کولای شي الحمدلله نه په جواب کولای شي فل فقه نه بات سنو زما خبر واره وز د قران نه منکر شو ثيابك فطهر تاسو قران نه ده والعياذ بالله ها تاسو سبل قران ده زما په خل والرجز فهجر تاسو قران نه ده ها والرجز فهجر تاسو قران نه ده لا تقبل صلاه بغیر طهور تاسو حدیث نه ده مسلم حدیث میں تپیش کو ترمذی حدیث میں تپیش کو ترمذی حدیث مفتاح الصلاه الطهور تاسو حدیث نه ده قران او حدیث پیش الحمدلله مولانا وی قران او حدیث پیش نه شابه صلی علی رسول الکریم ټولنه اول کو مولانا دا خبر د صدر کار څه دی صدر مولانا سوال نه کړي زما سوال اعاده وکړه چې مولانا جواب ولې نه ورکړي الان کې دا خاموش اوس خاموش د صدر کار دا دی چې هغه یو من بل طرف ته مناظر کنټرول کوي چې خپل مناظر کنټرول کړه زما د سوال مناظر د سوال جواب ولې نه ورکړي دا مناظر له د زورو ګلاس ورکړي هغه څه ته تیار دی زما سوال طرف ته نه راځي زما سوال جواب طرف ته نه راځي چلو هغه مولانا ته به اصولي کې څور تر صدر د خبانې نم نه خبر څه کړه خبرې کې دوی مولانا دا خبره وکړه چې فقهاو ست عجيبه طریقه خو لیدا د غوتې پاکولو ان کې په فقهاو باندې هغه الزام ولګو فقهاو دا تر فقهاو ویل کچا یو سړی دا شی و کو دا قوت پاکه راکنه د دې خبره کوي دای نه ویل چې دا طریقه لري په کوم ځای کې ویل چې طریقه وخایا روغ مو په فقهاو الله له جواب ورکول دي مولانا دوی مې دا ویلا چیرې اصورته او سپیز زبکا یا پلان کې زبکا په دې خبره باندې ګور ځان پوه کې تاسو ټول عوام هم ناشي په دې کې فقه یو مثلا نقل شو ير د هرې مسلې نوم فقه ده تاسو ګورئ د حدیثو کتابونه دي د حدیثو په کتابونو کې صحیح حدیث ته ضعیف حدیث ته موضوعي حدیث ته منکرین حدیث عقب موضوعي احادیث ضعیف احادیث راخلي په حدیثو باندې اعتراضونه کوي اوس مونږ هغه ته وایو چې موضوعي حدیث چې هر قسمه حدیث هغه ته مونږ حدیث نه وایو مولانا کته اعتراض کې بیا پاغه حدیث وکړه چې هغه صحیح حدیث په موضوعي حدیث ولې اعتراض کې بینه حق غلطی مولانا صاحب کړل او دلته اعتراضات کوم کوي فقه نوم دی د مفتابه او معمول به مسائلو مفتابه مسائل معمول به مسائل چې کوم دي چې کوم زمونږ عمل له اوسه پوری تاسو یو نه پیلې تلای دی چې سپي زبا کړی دی هغه خرڅي یا خوري تاسو لیدلای دی صاحب کښته خبره زمانه خبره یو نه پی تاسو عمل به نه کوي مولانا عمل احناف په یوې مسلې نشته دغه مسله چې هغه فقه مسله نه ده نه فقه اطلاق کیږي د دې وضاحت نه وروسته کې ته بیا د مسائل پیش کړي کمال الله جن د منکرین حدیث سره په هغه ډګر باندې رواني چې څنګه انکاري حدیث لپاره هغه بهانه هغه تلاش کړل ساده قصید فکر د انکار لپاره د قبانه تلاش کړل مخکې به خبره وکړه زما سوال کې څه خبرې تر انما الاعمال بالنیات ولنا زما اولنې سوال دا د انما الاعمال بالنیات تعلق د ټول دین سره دی که صرف مون سره دی ټول دین سره دی که صرف مون سره دی بیا تار واغستو ما درنه تاسو کړهو چې مونږ د پاره یو سړی نیت وکړو یا وینه کو داغه حکم راته بیان کا مولانا هغه حدیث دغه حدیث ما ته پیش کا د منځ په باره کې چې مونږ کیږي بغیر د دینه یا نه کیږي دویم زما صدر صاحب هم دغه خبره وکړه چې مولانا ته دې سوالات تر اوسه پورې ولې ناراضي ما یو امام دی بل مختری دی هغه په ځړه کې څه سوچ کوي چلو اوس یو سړی دراغه مستخین ودرې هغه په ځړه کې سوچ ذهن کې سوچدار چې را په ځړه کې دا سوچ کوي چې درمازیګر مونږ کوم مستخین غیله راغله د وریځ دا نو آیا هغه په سوچ دی کړي چې درمازیګر د مانځ ټیم دی روان دي دیو د دې حیثیت واجه کوي چې لکه دې تک ډېر څه کور کوي موږ له څه کور یو من هغه ما مخکې ترن کې خبره وکړه ما مخکې ترن کې خبره په مولانا مدعی دی د مدعی علیه د مدعی حیثیت دی هغه جواب ورکول د مدعی علیه حیثیت د سوال کول مولانا شکست خپل تسلیم که زه مدعی جوړېږم مثلا یو سوال جواب در کوم کتابونه به راغواړم جواب په دې کې به دا جواب دا ولې کو ان شاء الله به ګوره چې اندازه سره او ها مولانا د هغه ټول په یو اندازو مدعی دی او سوالات کې عجیب خبره ده او ها چلو مولانا ما سوالات کړو د سوالات طرف تراش تاسو اهل حدیث طالبان هغه تاسو مرګري موجود دي نن هغه غوري
چې عقیده اهل حدیث دا دعوه صحیح ده کنه ده. نن هغه مسایلو طرف تراشه مولانا بیا وایي چې په څه طریقې سره د سوالات شمارله 4 8 16 بجې الان کې دې دروغ ویل زما سوالات ته اول شمار کې 13 شمار کې زما ټایم مې ته ابو ذر ته 16 پورا کوم. اول سے شروع کرو. اول سوال کے نام تمہیں یاد نہیں ہے کتنے سوال ہیں. ٹائم مشمار 16 پورا کوم 16 پوری سوالات زرا اول اخر په دې وخت پورې ساته پورا کوم چې واکه ټول اول ما بدن پاکي زړه کنه دا شمار یو هغه کېږي دیکھیں ساتھ ساتھ تجزیہ ہوتا جائے. یہ بتائے فلاں سوال میں بتاؤں گا جواب ہوا کہ نہیں, یہ کہے فلاں سوال میں بتاؤں گا جواب ہوا کہ نہیں. نمبر کی جواب اچھا چلو خاموش وثيابك فطهر. مولانا نے سوال کچھ دا طرف قرآن آیات منی کنه منی مولانا تر هغه ترجمه خو وکړه کنه چې هغه ترجمه سره دا ترجمه هغه شته چې رمانځ کې کپڑے پاکي بدن پاکي مونږ کېږي یا نه کېږي. ما سره مطالبه دې کړې وه تلالي وثيابك فطهر لګه ترجمه وکړه مو ته پته ولګي چې مولانا مطالبه سره سوال سره جواب څه ورکړي. کم از کم زمانه سوالات جوابات راکړه مولانا اخوا دې خو مزه زمانه سوال الله تاسو راشي زمانه سوالات طرف تراشي او ټیم پورا شوی مفتی صاحب بیا اعلان کوم ما وګورم دماغ کې مولانا دماغ ټول سوالات غرض دي صرف د سوال جواب راځي اخوا دې سوالات جواب ان شاء الله واوره. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھو بھائیو تمام ساتھی جب میں بات کروں تو میری بات انتہائی اخلاص سے سنو. انصاف شرط ہے مسلمانوں. اے دلو ہوا اقرب للتقوی, انصاف کرو, انصاف کرنا فرض ہے. ابھی دیکھو انہوں نے کہا بدن کپڑے اور جگہ کی طہارت. انصاف سے بتاؤ میں نے قرآن سے ہی اس کا جواب دیا کہ نہیں دیا؟ دیا بالکل. پھر انہوں نے کہا نیت بھی تلفظ. میں نے کہا انما الاعمال بالنیات, نیت بھی تلفظ کا جواب انہوں نے نہیں دیا. میں نے کہا انما الاعمال بالنیات سے نیت ثابت ہے. انہوں نے کہا یہ پورے دین کے بارے میں ہے. میں پوچھتا ہوں پورے دین میں نماز شامل ہے کہ نہیں؟ شامل ہے. اگر نماز شامل ہے تو دین کے اندر نماز بھی آ گئی. یا تو کہو کہ نماز دین سے باہر ہے تاکہ پتہ چلے کہ جناب مفتی ندیم صاحب آئے ہیں اور انہوں نے آ کے نماز کو دین سے باہر نکال دیا. پتہ چلے نا کوئی مقلد بھی مفتی بن سکتا ہے. حالانکہ ان کی کتابوں میں لکھا ہے کہ مقلد لیسا بمفتن, مقلد مفتی نہیں ہوتا. لیکن سارے مقلدین جو ہوئے لگے ہیں ایک غیر مفتی کو مفتی کہنے کے لیے. اور سنیں اس کے بعد انہوں نے شروع میں کہا صاحب ہدایہ کا شکریہ ادا کرو. صاحب ہدایہ کا. اور مسلمانوں تم شکریہ اللہ اور اس کے رسول کا کرو گے کہ صاحب ہدایہ کا کرو گے؟ تمہیں نماز اللہ اور اس کے رسول نے بتائی ہے کہ ہدایہ والے نے؟ جو بندہ یہ بات کہتا ہے کہ ہدایہ والے کا شکریہ ادا کرو وہ مسلمانوں والی بات کہتا ہے کہ کافروں والی؟ اور پھر اس کے بعد کہتے ہیں کہ فقہا نے کہا کہ یہ ایک فرضی صورت ہے کہ اگر گندگی اندر چلی جائے. مولانا میں بھی یہ پوچھتا ہوں کہ یہ فرضی صورت قرآن سے لی گئی ہے یا حدیث سے لی گئی ہے؟ اس قرآن کی آیت تو پڑھو, حدیث کا ترجمہ تو کرو جہاں سے یہ فرضی صورت لی گئی ہے. اور پھر کہتے ہیں کہ ہر قسم کی حدیث نہیں ہوتی, بعض ضعیف ہوتی ہے, بعض موضوع ہوتی ہے. مولانا یہ فتاوی عالمگیری اس کے اندر لکھا ہوا ہے, اس کے اندر صرف وہ باتیں ہیں جس پر علماء حنفیہ نے فتویٰ دیا ہے. اور ضعیف حدیثوں پہ فتویٰ دیا جاتا ہے نہیں. مولانا اگر تم یہ ثابت کر دو کہ فتاوی عالمگیری کے شروع میں لکھا ہوا ہے اس کے اندر غیر مفتہ بہا اقوال بھی شامل ہے, اللہ کی قسم ابھی شکست بھی لکھ دوں گا اور تمہیں روٹی بھی کھلا دوں گا. روٹی کے لیے آئے ہو نا, روٹی بھی کھلا دوں گا. لیکن مولانا مجھے معلوم ہے نہ خنجر اٹھے گا نہ تلوار تم سے, یہ بازو میرے آزمائے ہوئے ہیں. مولانا کرک میں تو بھاگ گئے تھے, کرک میں تو نکل گئے, وہاں پہ 2 بندے والے حدیث ہوئے. اللہ کی توفیق سے ہم نے انٹرویو کیا, ہم فاتحانہ انداز سے آئے اور یہ وہاں پہ دم دبا کے بھاگے. وہاں سے ابھی سنو میں اپنی نماز شروع کرتا ہوں.